علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. صدق الله مولانا العظيم. درس شريف صلى الله عليه وسلم محمد وبارك وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى محمد. زما عزت مند مشران او گران رونو دوستان، د معاشرے د اصلاح پر سلسلہ کے ما ته بعضې ضروري خبرې شروع کړې دي. د تېره جمعه کې مې درته د جامو په باره کې بیان کړ چې شریعت په نظر کې کمې جامې روا دي او کمې ناروا، او خلاصه دا وه چې هر قسمه جامه روا ده، خو چې دوه سیزونه پکې نه، یو تکبر ځان کې رانولی او یا د شریعت د پولي نه پکې وونړی. د شریعت پولي دام دی چې د ښځو په شان جامې به نه جوړی لکه اوس خلکو جوړې کړي دي. د شریعت نه پولي نه اوړېدل دام دی چې کمیس د ګیټو نه اوګوت کې او پرتوب د ګیټو نه اوګوت کې. د دواړو جهانو سردار فرمایي چې د چا لنګ یا د چا پرتوب یا د چا لمن د ګیټو نه ښکته وي نو د غځای به په اور کې سوځي او د غځای د اور د پاره لایق دی. ښځې به خپې سر پټوي، ښځې به د ګیټو نه څه ښکته څه کوي چې د قدم نه مو ښکته وي، یو لیشت زیات لمن او پرتوب او لنګ جوړوي. که تاسو ګورئ دې معاشره کې نو اوس معامله لوړې شوې ده. سړو پرتوګونه ښکته کړل او ښځو پرتوګونه اوږده کړل، اوچت کړل. نو ښځو قدمونه څرګند کړل او ګیټې څرګند کړل، او سړو قدمونه پټ کړل او ګیټې پټې کړې. دواړه مجرمان دي. دا خدای ښځه به قدم نه څرګند او سړی به قدم نه پټه. زموږ یو دین دی کنه، تهذیب دی. مونږ ته خپل پیغمبر د ژوند قواعد ښودلی دی. نو چې سړی ځان ته مسلمان وای نو د پیغمبر احکاماتو ته او د شریعت او د خپل تهذیب ته به ګورې. مونږ ذلیله کیږو په دې چې د نورو خلقو نخل شروع کړو. بیا د سارو د زناورو سرمن بغیر د خنزیر نه، دا زموږ مذهب کې روا ده. د ګیدړ سرمنی، د زمری، د شرمخی کوټ تی سړی جوړ کی، یا کوټ لپې لمن جوړه کی، یا ټوپې د ګیدړ د سرمنی جوړه کی، یا بعضی او حیوانات دی په دې روس کې پشمدار داغی کوټونه، هر قسمه سرمن
حتى کې چې د سپین زمونږ په مذهب کې که رنګ کړی شو او وچه کړی شو او پاکه شو نو اغوستل یې راواخلي بغیر د خنزیر نه او بغیر د انسان د څرمنه نه. د انسان څرمنه د عزت د وجه نه بنده ده او د خنزیر آخري درجه پلید دی، د هغه څرمن په رنګ او په وچېدو نه پاکیږي. او باقی د هر زناور د زمري د شرمخ د ګیدړ د پیشو د لومبړې د دې څرمن چې رنګ شي او پاکه شي بس پاکه ده. نو دا اغوستل لواوي دویم د خوراک مسله ده د معاشرې سره ښه دا ده چې سړی په ناسته خوراک کوي او مېلمه ته هم په ناسته کېږي. دا چې کوم زموږ وطن کې رواجونه دي دا اکثر د غیر قومونو راغلي دي په موږ. اول دا هم غلط رواج دی چې مېلمه ته هغې ورځه ډوډۍ باندې، نو لکه د څارو په شان چې په ګیې ورخوشې کړي نو داسې پې درزدو شروع. څوک د حیبته چټني مخکې ځان ته واچوي او لوګان پې د پاسه واچوي او پیرني پې واچوي او زه خو یم داسې ورتلل دا خو د مېلمه بې عزتي ده. مېلمه ته هر څه کېده او بیې ورته وویخو. دارنګې په ولاړه خوراک، ولاړه خوراک د زناورو خوراک ده او شریعت منع کړی دی. او قرآن شریف کې د کافرانو په بیان کې دا راغلی دی یا کلون کما تاکل الانعام والنار مثوا لهم، دوی هغه شان خوراک کوي لکه څاروي چې خوراک کوي او د دې خلقو ځای دوزخ دی. نو خدای د ولاړې خوراک ته د څارو خوراک وایي ځکه څاروي په ولاړه خوراک کوي. خو سارو له خو خدای لاسونه نه دي پیدا کړی، هغوی خو خوله ښکته کړي. نو په خوله هر څه خوري نو په ولاړې ته مجبور یي. خدای خو انسان نه لاسونه پیدا کړي دي او ده ته وایي ستا مخ او سر خدای په خپل لاس جوړ کړی دی. نو دا سر به ډوډۍ ته نه ښکته کړي، ډوډۍ راوچتوه سر ته، لاسونه استعمالوه. نو په ولاړې چې څه خوري دقه شان کار کوي. زما یو استاد و خوش طبیعت و یو افسر ډوډۍ په ولاړه خوره ما وله په شا لاس وو. ما هغه راته وایي څه کوې مولي صاحب؟ ما وایي زه لکۍ ګورم چې لکۍ شته که نه، ځکه معامله خو دی ټوله. ای زمونږ دا خوف د انګریز په غلامۍ کې داسې ورننوتې ده چې خپل تهذیب خپل سړیتوب خپله جامه خپل خوراسکا کې د کافر دپاره پرېښو. د صحابه یو بیان د حذیفه ابن یمان، نو کافر عیسایانو سره یې معاهده و روم کې، نو ډوډۍ به په شریکه خوړې کې ده. نو دې صحابي نه نوړۍ پرېوته، نا نوړۍ راوچته کړه خوره د هغې تیلن کړه ویې خوړه. دا مسله هم ده چې ډوډۍ درنه پروزي راویله خوره تیلن کړه خوره، تکبر به نه کړې. نو شاګرد ور سره ناست و ویي صاحب دا مخامخ قومونه به راپورې خاندي. هغه ویي چپ شه، د دې زناورو دپاره به مونږ خپل تهذیب پرېږدو، خپل سړیتوب به پرېږدو، کوي به خپل کار. نو په ولاړه خوراک بل د مېلمستیا آدابو کې دا دي، دا یاد لرئ، دا زمونږ پښتنو کې بعضې غلط رواج چې مېلمت باندې څه خوري هغه ټول ورته کېده. هغه چې په خپل طبیعت خوري داسې نه چې یو څیز پرې مخې ژوند خوري. زه یو ځای ته تللی وم مېلمه وم، د یو لوی عالم تعزیت ته تللم. دا کلي دا رواج رواج چې د شریعت تابع نه کې نو حاجیان یې هم کوي، ملایان یې هم کوي، شیخان یې هم کوي. نو په سخت جیمی کې لاړم او یخنۍ والی ماسپخین ور ورسېدم. ما ته وایي مانځه نه پس یې ډوډۍ نه ورړو،
سپینی روجی دا غړو ډکی روخ کلی اما له خنوی خوز ما وی دن مو دغه به پخ کړی او می پړ زخنوم پی چاغ مجمع یوړې نو به خور و راوړ او ډوډې راوړ نو ما ځل کې وینې ایک بختانو کې مخ کې مروړې ما به دا روجی نو پړ و زموړ ما خلق پیو غی ورته به اړم شو بیا چې هغه مجمع لاړې نو د هغې نه یې پس ته چرګان وډوکې راوړل نو یو ملا ته مې دا قوم هم نه دی پې کړی سنت خو دا دی چې مېلمه ته هر څه کېږی چې په خپل طبیعت یې وکړ بیا هماغه علاقه کې مېلمه شوم شاګرد لرم روجې راوړې ما بې تکلفه نه ما ورته وویل لکه نور څه دي نه دي پخ کړی څه وی پخ کړی مې دی انګولې نو ما یې راوړه که نه وې ودرېږه چې روجې وخورو ما چې پروج با موړ کې نه مېلمه ته به هر څه کېږی او په ځمکه ناست دومره فراخه په ولاړه څوک ډوډۍ خوړی شي یو رکې به یې په لاس کې نیولې او په بل شکول کې یا دغه کې یا خو خوړی نه شي او دا اکثر د سړي نه په جامو په لمن پوه شي خو دا زموږ نیکان هم کړي دي نو زموږ دا خلک چې لږ مالدار وي نو ډوډۍ به په ولاړه کوي ځناور نا دا تحصیل پرې ده په ولاړه خوراک بند دی په ولاړه سکاک بند دی سکاک هغه وخت کې په ولاړه روان دی چې یو ګوډي مثلا د اوبو مشک ځوړند دي او تا سره د راکوزملو څه سامان نی نو هغه بیا په ولاړه سکلی شي خو دا شریعت وایي چې خوله به په ګوډي نه لګې کوزه کوم په اوبو سکې کوزانه نو خوله به په کوزانه لګي د هغې دوه نقصانه دي یا خو په پزان باندې ګوډې راړې یا کوزانو ډېرې اوبه به در باندې راشي نو په مرۍ کې به دې ونخلي او په جامو به دې پوه شي دویم دا که هغې کې چینجي وي مچې وي نو هغه به دې خالص په دې جبه وخوري نو د ولاړ شي نه به همیشه کوزې نه یا د ګوډي نه او به په یو لاس کې راواړې نو بیا به د هغه بل لاس نه اوبه څکې د واره به د ګوډي او د کوزې نه اوبه نه څکې دا ټول زموږ تعلیمات دي د اسلام او زموږ پیغمبر موږ ته ښودلی دي لوښي له به پوکې نه ورکې که چې څکې که نه پوکې به نه ورکې دا خلق د ځان نه وایي چې د مسلمان جوټه شفا ده دا زده چا وې که نسواري هم شفا ده خلی اسخای ده نسوارو ڈک یا سیگریٹی گنده بوی دیزی یا پیاز بوگه خوڑلی نا دارتا چاہے دی شریعت داوی چی کرکا مکاو ده مسلمان ما او شفا ندا کستا طبیعت غاڑی اخرا یخ سیس کی که مچ پروزی نو کس کلی غاڑی نو آقا مچ پکی دو بکا او بے اس کا مچ دیو مردو او که ګرم سیزی نو دا هغه ډوبولو ته حاجت دی هغه بی اختیاره شوي دا زموږ د پیغمبر تعلیمات دی د مچ په یو وزر کې زهر دی او په بل وزر کې خوږه ماده ده لکه د شاتو مچۍ ته ګورئ که د خولې نه یې شات روځي او د لکۍ نه یې زهر ځي سړی چیچي د زیړو مچو کې هم خوږه ماده وي که د دې ګبین هم کتلې نو دغه شان مچ چې پروځي په سیز کې نو دی اینٹ پروزی پترس پروزی دی اغا زهری ماده مخکی کئی نو شریعت دا تداوی که سکل غواره سکل ضروری ندی که طبیعت تی نواره ما اغا مچ پکی ڈوب که اغا تی اغرزاو بی اسکا او چه گرم ینو گرم که اغا بی اختیار شوی آئی کی ڈوبولو تاجت تیشتا بی خوبا ریز مریض شی زد دا سر اطلم دا سر دا کالج و لکچرار ما سر ناست نو ما ته وایي خا دا څنګه خبره ده چې مچ دې په اوبو کې ډوب شي هغه به توی او دا خو ټولې اوبه توی که ما یې د شریعت دا حکم دی چې څکل ضروري خو نه دی خو تا نه تپوس کوم که د پایو باټې در سره یو کور ته را روان یې او مچ پکې پرېوت بیا به ته دا باټې توی کې د غوړو لوښي در سره دی کولاو آمد پکې پرېوت بیا به دا غوړي دوی کې شریعت خو در سره احسان کړی دی
پیاله چه خوبتوی که پیاله او بمو گلاس او ببتوی که پا او نه وڑی توی اولیشی او نه پی توی اولیشی نو ده شریعت شکر و باسا چه تا تی چلو خواه استاد از لنه اغا سودا و نفرت ختم که خو خلق پیگی نه چه خوبتوی که نور پی توی اولیشی یو باری ادا غچه خرسی ده دکان داران ده پی سمرا مچان بکی پروزی نو بیا خوبتی علی ما نو پا ولال خوراک بنده پا ملمر آغشتل بنده دا خوان نکه پس بکر مانه خوراک تک تا کٹکی پا میز بانیم قدا خدا ولال خوراک پی خوده پاکوی چه دا سارو خوراک ده او دا سارو خوراک دا کافران و رواج ده نو کافران خوده حکم هم ذکر کرده یا کلون کما تاکر عام و النار مسول لهم خوراک کئی او سکاک کئی لکه دا سارو پشان او دا دوی زید و زخ ده خجامو پا سلسل که مارتوی خزی با پی نسرگنده دا چه سرگندی که دا جهان مجرمانی ده او سڑی با گیتون پرتون نخ که تکرین او خصوصا دا مانزو وقت که دا مانزو وقت که دا گیتون پرتون که تا نمونز مکروح ده او خوشخ نقصانی ده بیا دا خود لستونی او خود لستونی لرکل دا سخت مجرمانی ده او دا معاشره خرابه ذکر دا سی که دا من نشو نبل که اللہ و بی پرتگو نمباسی ذکر انگریزان قضی پرتگ ناغوند اگی تش کمی سی نیلو پتھائی نی سینا پتھائی آنی لستونی پتھی آنی لانده خبی چه بس تقیج طول اخکاری لانده پار یا خپوچه تکی نو دا مسلمانانو دا اگی نقل شد قسم دی ما بازی ملکون لی دلی دی چه دا انگریزانو دا تابیداری شو رو کنی دا نو دا خوز و جامع خراب شد مصر تلار شد عراق تلار شد لبنان که زو جماعت تا قدری نشد لی ده خوزو بی پردو خوزو دا وجن چه طولن دا مونه سرگند خوده پی لعنتو را ورائی دا هر قوم یا خپل تحصیبی خپل جامعی چه آغا پرید آغا قوم زلیل کیگی اسپکشی دا خلقو پا نظر دا شریعت دا حکم ده چه پتکی با دا ملانا نمی ننخ کتا که دا بعض قومونو که لکه خوست که یا پکتیا که یا دی وزیرستان علاقو که چه پتکی آغا کناتو تو رسی دا بندی نا پتکی با دا میانز دا ملانا نخ کتا که نا نبا پرتوب دا گیتو نخ کتا که نبا پتکی دا ملانا نخ کتا که دا پا اصراف که رازی او دا خوز جامع بدا سی سڑی بدا خوز جامع ناغوندی خوز بدا سڑی جامع ناغوندی وردا که سڑی انسانی فطرت تو گوری نو هر شخص پخپل جامع که خکل اخکار یو خشت زوان جینی خود سڑوس پین جامع واغوندی او تماچا غار تواج او مشده پسر کی او کونٹے لاس کے والی اگا خکل اخکاری او که یو سڑی گیر دا سے اخری لکا دا خوز و پشان مخراو باسی او پودر و سرخی پی اومگی او وگنو تا والے واچ او لپٹا پسر کی نو خوز اگا پور خان دی او دی بل صورت کی سڑی دی خوز پور خان دی خوز پخپل جامو کی خکل اخکاری او سڑی پخپل جامو کی اوز دا پنجابیان زناور کمیسون برک شوروک سڑی پی دا شان دوکه کی گی او دا بعدو سڑیم بار پریخی چه خدای دا ناری نده که زنانا دا دا سی سڑی چی سڑی زان نا خز جوڑه کی دی با دا خودو کار کی که دا سڑو کار وکی دی مستقبل که جهاد کولیش جنگ کولیش دا ملک دفاع کولیش دا دخو خوی خسلت او جامع و شکل تون دا خودو دا کار با دا خودو گای نو دی خبرو دا خیال لاغ
درم یاد لره دی معاملاتو که دروغ ویل او ټگی بندنه دا د معاشره پورې درته لین دین چې کاوه د رزق نه حصه خدای په تجارت کې اخلي او یوه حصه په دې ټولو کسبونو کې اخلي. او زموږ ښکلی پیغمبر وایي چې رښتونی تاجر امانتدار ابدا قیامت پرز د پیغمبرانو سره په صف کې ولاړ وي. التاجر الصدوق الامین مع النبیین رښتونی تاجر او امانتدار اوا رښتونی دا دی چې د خپل څیز عیب څرګند کړي زما دې څیز کې دا عیب دی. داسې به نه کوي چې د میوې سر ښکلي او لاندې شاته څښاوي او بیا سړي له څښا مخکې ورکړي نه یو شان ساته. یا د ګوړې بورې وي سر دې والا جوړ کړي د سپینې ګوړې او لاندې پکې څښا ګوړی یا د انګورو کریټي او د میوې کریټونه وي سر یې ښکلي لاندې څښي دا ټول په حرامو کې مبتلا کیږي او دوکه ده په معاشره کې. انگریز مردار هغوی خپل څیز له ترقي ورکړي او شی د هر ځل نه ښکلی کوي ګټه لګالي نو دنیا کې د هغوی تجارت مشهور شو. اوس د چین دا کار کوي چین ته چې څنګه مال وي هغه شان به دلته جوړوي امریکې له هم شکست ورکړي. زموږ د پاکستان د خلکو یو ځل د کپنه لیبیا سره معاهده وشوه د مالوچو نو روغ جزې والا د مالوچو لی د پنبې نو د اکسپورټ او امپورټ والا چې کراچۍ کې ناست دی هغه ګنکفان حرام خواره نو د هغې په واسطه پکې لوټې او کاڼې کېښودل نو وزن یې والا درون کړ نو چې هلته ورسېدې لیبیا ته نو هغه ټول جزې واپس کړ نو تاوان یې وکړه که ګټه یې وکړه تاوان یې وکړه د تګ راته خرچه هم پرې راغله او د آینده دپاره اعتبار ختم کړه. دا د ټګې انجام دی. یو ځل زموږ د ملک اپنې د ایران سره معاهده وکړه د چینو چینی ورته یو نمونه وښودل دا حقایق دی چې زرته دا د حکومت په سطحه دا ټګې کېږي. نو چینی ورته سپینو ښودل او ورویلېږل پکې زیړ او دا څیزونه مختلف هغوی ورته ټول جز واپس نو فایدې وکړه که نقصان یې. لاهور یو کمپنی و ده پکې به یې جوړول نیشنل یو کال یې ښه جوړ کړه بل کال یې خراب کړه کمپنی ختم شو سیکلو رستم سیکل یو کال جوړ شو دوه کاله بس اخر کې خراب شو غارسه ختم شو ځکه د ټګې انجام خو خراب دی. ته چې په یو سړي څیز خرڅ کې او دوکه ورسره وکړې هم به تا نه بیا سودا والي هم به نور خلک هم منع کوي چې پام کړی دغه ټګ له ورنه شي. ما له یو عالم راغله دوست مې دا باړۍ مارکیټ وو هغه وخت کې دا کارخانه نه وې نو ما ته وایي باړۍ مارکیټ ته ځو ځان لم ګړی لم او ښځې لم د پنجاب نه راغله منډي بهاالدین ما زه خو هلکه په ګړو نه پوهېږم خو لاړو هغه مې دوست دا دی د مسلمان تجارت پورې ورته نو جیبي مو سمو تر ډوډۍ مو خوړه به یې مونځ وکړه مونځ کې مې یو سړی ونی هغه سړی مې بیا دکان کې ولید د ګړو د ګړو دکان ما هغه ملګري ته وایي مونږ خو دا سړی نه پېژنو زړه باړه وه په دې سړي مونځ کړو اوس ته ماسپخین او راغې نو دا راته ښکاري پنځه ګړۍ ته هغه واغېست د پاسه پرې ښه ښکلي مهرونه او د پاسه ډبې ښکلی مزېدار هغه هم ملا او زه خو ملا هم نه یمه او په دې خبره اړوپېږو نه چې لاړ هغه پنځه واړه د چین مشینونه او پکې دیسي
او کاورې بل شانته ماته خطر ولګ چې اپین زوارت غړې دوکا وا ما ورور خو زه خو نه پیګم په دې خبر ابا بیوالی دا یاد داره درو موه په تجارت کې دا غی سزا برته دنیا کې مرسی آخرت خلافات دی لین دین بم خراب شي دا ډیر خلک چې دیواله شوي دي دا د دغې عمل دا وجه ده دوکه کوي قرض والي بیې قرض نه ورکوي چا سره معاهده ده یو مالو کې بیې بل مال ورکوي حضور پاک جماعت بازار ته راووت یو راشه وه د دانو خرڅولې دانې نو هغه پکې لاس ومنډه چې لاس یې ورکښته که دننه لمدې وې دانې وی دا ولی هلکه وی دا بیګا باران والی دی وی چې باران والی دی نو دا دې ولې نه څرګندولې و چې دې په پاس ایښ دی او بیې ووی وی من غش فلیس منا چا چې مسلمان سره دوکه وکړه په بیه شرا کې دا زما امتی نه دی دومره سخت په کار شو دا دوکه نه ده چې کپړه به یو قسم وي او پاکستان دومره ځان بدنام کړی چې لیکي به په انګلینډ میډ ان انګلینډ دا امریکا کې جوړه شوې دا په انګلینډ او جوړه شوې پاکستان کې ناول دا دروغ دویم قیمت یې پرې لیکلي شپاړس روپۍ ګس او ورکوي به یې په لس روپۍ ګس نو ولې دروغ لیکې دا دروغ او دوکه تا معاشره خرابوي دا قوم به په دې دوکه عادت شي ته چې میوالې نو مخې ته به ښکلې تا ته به وي کوم ځای نه درکړې ته به نو چې ته دوه دانې اچي هغه پنځه اچولي څښه هغه ځان طرف ته یخي نو دومره ډېرې واچي چې هغه وزن یې درون شي نو بیا به ستا هغه لرکوي قصاب نه چې غوښه الې مخکې په هغه په کنډه کې هغه بلا به تریخي پټ نو ټوله روزي حرامه شو دا ولې نه مړېږي چې د سړي په تجارت کې همدی چې زه غلو کړم نو هلې به کامیاب یم دا خو سپېره دی نو د مسلمان خیرخواه اوسېږي او صاف صاف قسم دی چې صافه معامله کوې نو هغه سړی به هم تا له راځي که ګوټ کې دي دوکانې او مرګري به درله راولي او په تا به اعتماد کوي او چې ټنګي دي ورسره وکړه خو یو ځل به ټنګیو کې کړم سړی په ګټه تاوان نه خفه کېږي ګټه تاوان ته ناست دی دکاندار خو په ټګې او په دروغ خفه کېږي نو دروغ مو په دروغ روزیم حرامه شوه او چې روزیم حرامه شوه نو بال بچ به م خراب شي تاسو وینې د اخباراتو کې راځي تاسو زمانه زیات لولئ دا ګن کفې دا غواګانې دا سړي تختول او بې پیسې غوستل او موټرې تختول دې کې د لوی لوی افسرانو زامن پکې مبتلا دا د ډیپټي کمشنر زوی دی دا د کسټم د افسر زوی دی دا فلانکي زوی دی ځکه چې هغه حرامو باندې لوی کړي نو د هغه اخلاق او عمل او کردار به خرابوي دا چې څومره جرایم څوک کوي دا د فقیرۍ د وجې نه نه کوي قسم دی چې سړی حلال روزي غواړي نو چې ساګ او ټیپر خرڅوي په بازار کې هم خدای ورکوي دا د بدماشۍ دپاره د ښځو دپاره د شرابو دپاره د نشو دپاره د پوډرو دپاره دا ذرائع استعمال یو عالم دی نو حرام دا ورته بې وی حرام روزی چې دروغ دې م وی سیس کې دې دوکه وکړه نو روزی دې حرامه شوه نو جا حرام چې بال بچ لره وړې بال بچ به دې خرابوي او ښځه به دې حرام روزی خوري او چې څوک حرام خوري داغه دعا نه قبلېږي داغه عبادت خدای واپس کوي زه روجې نه قبلېږي
حضور پاک وی دا سری بسر ہو جائے چه دا حلال و نروجه کی و حرام خوری پا حرام و روجه مانده نو دا سیس خکار نده نده باقی بیان مرتبه ہو نو دروخ پا معاملات کی مو آئے جامو تا خیال ساته خوراک و سکا که دا انگریز مشابهت مکوه انگریز بخپل کار که من مسلمانانی و زمون یو کتاب ده زمون یو تحذیب ده زمون یو معاشره ده من دا نور و قومونو نقل ولی گو من پا دی خبرو که دی یهودو نمرستویو یهود دم رک لکتی پخپل دین چه پا تور دنیا کی یاد اتوار چوٹی دی یاد جمعه جمعه مسلمانان حکومتو نکنگ او اتوار دا انگریزانو یاد انگریزانو تالی سکی لکه منگا دی اتوار کنگ او پا تور دنیا کی پخ پی اسرائیل کی دا خالی دا وزی چوٹی دا چا پروان لری وی خالی زمون مذہبی وزدان نی اقتصاد خراب دیو نا دا چا پروان لری نو چه کم قوم پا خپل دین تینگی پا خپل تحذیب تینگی که لگی ام غالبی آچه دا خپل پا بل قوم که ورنه نوزی سورت یاسین دا پار خورواز نا دا مقرر وقت وینا سواب سبا سنت چه دا وقت پاسی دلی او بانگ شیوی کوا سنت ناگی دا پار رستوالی نشت حضور پاک با چه بانگ ماری دن سنت بیوکرن نوش کبی بی با وی خواه آگی سر بی خبر کور او کبی بی با مدوا بی با لک پی انتظار نو بیر چی جمع با تیارا شنو بلال سے با آواز کوئی قربان جمع تیارا نو بیر با جماعت ترور سنت اول وقت کی کرے کہ خپل جماعت کیم جمع شیوی نو بل جماعت تتلیش او کہ خپل جماعت کی اورکات بدن نتلی نو خیر دی دا خپل جماعت کی کوا تعالی بخته ده پورا جمع سوام درکن تواف و دا سر پا حج کی حاجان چی رازی ده مکی مکرمینا نو در افسد تواف کری دا واجب ده خود دینا پس سعی نشتا او که خز بیمار ای دا غرازو که پاگی نشتا بچی و شیاغ بیماری پیراش او عمره که تواف و دا نشتا دا پا حج کی که چاپری خود قستان نو بیا با یو قربانی پی لازمی که چاوی سلیمان علیہ السلام دعا کرده و خدا ادا سی حکومت را که چه نده مخی چاله ورکی نبرست و اگه دا معجزی پا شکل غسته و نو دا بادشی دا اگه معجزه و زکر تخ پاوا که روانه دل آقی بانده با دادریس و کرسه وی نا پکی پایی وی نا پکی فیفرولو نا ایرپورتو آنا رادار پکی لگه دلو او چط بشو آمارغان مو پی دا پاس سوری کرو یوزال پی نمر سوری لگه دلو وی دا خده سوکتی وی دا ملاخد خود دوی اغسو شو دا بی اجازه تلا مالی علا آرن خود خود امکان من الغائبین لو عذبنه عذابا شديدا او لازبحنه ليأتيني بسلطان مبين دا خبه تپوست لده سخ عذاب بورکن یا بے علال کم یا کراتا یا عذر سی معقول پیشکن بے عراقی وی سیب زیو خار نولی دا سبا قار او بادشاہ پکی دا پا تخناستا و ناشنا تختم خدا نور عبادت که
نو پیغمبر سلیمان علیہ السلام پیغمبرو خدا غیب ننی خبر پیغمبر دد پ زمانہ کی بات سید ہو دیتے نہ خبر سکا پخوا خلق لگو یو کلی پی خور با جدا بات سی و مثلا چار سده با جدا و مردان با جدا دالا نزدیری دق قشن با بات سی نو بیاغ تخت امراغ و لوی قصه را نو سلیمان علیہ السلام چی دعا کرنے و دید معجزی پا غرص چی دا سی بات سی زمانو هر سیز که خدای معجزی را لیگلی ری نو بات سی معجزه را او سب که گٹی ولی دل بیت المقدس که آزاده پرتیری دا سنگی مرمرو دولست دولست گزه او دا او دو دو گزه پلنا تستا با یقین ناشی چه دا آغا زمانه کی جوڑی دی چه ندا کرینو نو ندا نوی آلاتو دا آخو پا غیر دا دیوانو نبول سوک نیسی جوڑو ندا آغا معجزه و خو گواری دا یاد داره بادشه نه پیسه ناغشتی پچه بے جوڑو لے خالی وقی اور پچه بے پچا باندے خر سکرے پاگر پچو بے گزارکو قضا مز پپٹا کول گوارا دے چسو کی ایمان نوڑی ابے یہود و نصاروں کی ایمان نوڑی ناغی باندے ویارنی زمان دا دین دراتلو نفس یہودیت نصرانیت دا ٹول باطل دین ندی زمان دا دین سراغا نسخ شو ٹک تا ایمان با پی پیغمبران لرے ایمان با داغی پا کتابون چکم خدے نازل کردی پاغی با لرے کو یہودیت نصرانیت دا ختم دی دا خدای پاک چیویلی دی که نا مقصد داره که یهود و نسوارا و صحابین ایمان نوڑی نو خدای بگل دو چند ثواب برکه دا زمان پیغمبر ویلی دی اهل کتاب و که ایمان نوڑا عیسائی یهودی خدای بگل دو چند ثواب برکه او جنت تفار ایمان شرط دا ملازمت پینشن نواره دا داغ داغ مزدرو زیادی حقی حکومت آغا سر احسان کئی زکا پا بودا توب کی خواقا نو کرنی شکولے نو پینشن نوا دی جی پی فن نوا دی داغ روا دی گریجویٹی آنور داغ چی اللہ ساتھ لی آروان یا مسافر چه دا مازه وقت که مرو رسید او جمع و لاره دی با دا امام تابیوی که امام مسافر نی دا غزیوی نو پورا موز بکره شاوی دا رشتیانی ما یاده چه تا دا خپل مور جنازه وکنه نو تا اعلانو که چکین ارولو الحمد و قل هو آئے نا دا دروغ چاوی لیده پامی دروغ وی لیده مانز جنازی نا پس الحمد و قل هو نشتا خا جنازه بس دمولی دوار بس اللہ جنازه کی فرض دا تکبیر دی او دا والا علا دا که سبق ورتنو اغا وینا اغوارا که نو ورتنو چپ دی والا دی خیر دی ربنا دی وی الحمد پکی وی قل هو دی پکی وی او بید جنازو نا پس دعا نشتا جنازه پا قبل دوارا کرد دا دا امامانو زان تا دین پا زور گران کرده زیما نکو دا زار پیران جاہران او دا بے علم امامان کینے رونو دعا پاتے دا ویزنا ہوا دا جنازہ سشو او الحمد قلو ہوا ہے نا دا نشتا دین کی زیادتی مگا ہے یا دا اختر دعا گانے دا زمون طرف تا خانان کی چار صدقی دا خانان و خزن بے غریبانان نہ مڑی شپنگ میں آستے مخ کی شوئے دے تو اس دا اختر پر از آگتا دا مڑی دعا گانی آدے نہ آگتا اخپل مڑی آدے انو دا دا زناور و رواج دے دا گناہ دا دین مگرانا وے
يوم دا سار وقت دا اعلانات تاكن وغيرك دا مرو دي باندي دين بدناميك عليك جماعت دي دا فارد دا بجاهلیت دا اسلام نمخ دا رواجو چهو سڑی با مرشنو پا غرب او خط یا پا پلویا بنگلا یا پا کمتا آواز بیکو چه فلان کی مرده اگر جاهلیت رسم دا پنجاب نمون تراد سار وقتی سار چت کسو کی خپلی یو نئی والا ورنگا نو دا مرو اعلانات دا بے وقت تکبیرون ذکرون کون آبے وقت ترجمه کون چه خلق دا خوب نو باسی خلق بودی سوگ با مطالعه کئی علیکہ دم را لوٹ فکر استعمال ہوئے چه سم را ضرورتی دا جماعت دا حدا پورے زیاد میں استعمال ہوئے دا دین بدنامی دا زناور دا دا دین خبر ندی دا مامدین و گلبدین و باجور ملا پیدا کئی پا جنا پا جماعتون که دا مرو اعلانات ندی زمان جماعت کی بندی دا سشی دا مرو اعلان مرو پا نوخار که دلتے جنازه اعلان که والی جماعت کی یو زل یو سڑی دم رو ویلیو چی زمان یو شیر اکشیوی دی جماعت کی ہوئی حضور پاک پا قار شو وی لا رد اللہ علیک خدای دی دا شیر در نگی ان المساجد لم تبن لحادا جماعتون دی دا پارا ندی جوڑ چی در اکشیوی سیز او دا مرو اعلانات پا که کرو عبادت دا پارا بل خلق دو ولی دا خوب نو باسه زنانه بای دا اونگی بانگ نالاوه بل سمو آئے پا لوٹ فکر کی که وائی انو آقا خپل حاتی پور استعمال کنوئے زیاد خلق متنگوئے دا دی قمخ لمولیان دا وجن دین بدنام شی لکه بارا که چی اتیا سل کسان مرد شد آوالی یوم زناورم گلم زناور ما تا چاوی تا سنوئے ما اغیزان تا پیغمبران وئی هاریو ویز پیغمبر ویز زناو چرت عالم نتپوس کرده دی مدرسی تا گوڑی تا دل تا دارلوم سرحت تا چه دا منگ سوائی پا دی بانده سوک جگڑی که ایو بلوجنه دا دیر بیوقوف قوم ده مسلمانان وجد دا جاہلان پیران او جاہلان ملایان مڑی قبلی تا پورا عربه زمون وطن که دا شان مڑی کی او پا عربو کی او شریعت که دا ہوئی چه مڑی بلکل اینٹا کی دا چه سینیم قبلی تا مخامخی خورا ورطا دا سی دا که نو سینا او مخ بیدوارا قبلی تا راسی ورا دا چه خورا ورطا کی دا نو قبلی تا بیٹول سینا او مخ راسی صرف مخ والا مارا ورد که خزی نه لستولی اترتولی کالیوی که خپل استعمالی هم به زکات ورکای دونی منکم از قزلت کالی جوڑاوی زکا زکات اکثر خزی نور که غاره بند نونی مو تنگلو تا چه رسید که استعمالی کنی استعمالی زکات به ورکای او چه دونی مو تولو ندسرود کالی کمی بیپا که زکات دیشت که پواده که استعماله که آنو استعماله زکاة بیور که خوچی ده اونی متوره سید لازیت ده یو مجبوره ده وجه نه ده مقرره وقت نمون مخی کنگلی شی مقرره ده ده وی چی تا تیلی کلی ماس بخین با یونی مکیگی تا یو بجو که خوچی وقت آخری سفر تروانه سمریز دوڑه چا استقبال تورزه نو خیر دی منزو که مخی جمع مخی کنگلش اغا امام دی پخپل وقتو کی تا سقپل جمع مخیو کی چاوی دا حدیث دی چی دنیا دا مسلمان دا پارا خیرتخانه دا و کافر دا پارا جنت دا خو کافرانم دیر تنگ دست و فقیران دا دی مطلب داره چه آقا خوشحالی چه مسلمان بی پا جنت کی وینی دی چه آقا وینی دی مغی دنیا خوز پا جیل کی پروتو
دا من سفقم ورازي تيرك او كافر چاق عذاب مني نو دي بوي خداي چيز دنیا تا دوبارا لار نو اقبا دا وقت كافر دا فار دا دنیا جنت تي او مسلمان دا فار چه كمي خوشحاله تياري دي دا غيب نسبت دا دنیا ولا جيل خانه لا سكه سمرا تکلیفات رازي پا جنك جنت کی زوانی دا بوداتوب نشتا جنت کی صحت تے مرض نشتا جنت کی سپنگرتوب نشتا جنت کی موسم بد دیدن نشتا گرمی پکی نشتا لا ارون فیها شمس ولا زمحریرا نی گرمیشتا و نی یخنیشتا دس پدی پشان موسمی نور بنی دا خوختو نبرانا خوختو کی بلالون لگی دلی ابرانا کئی نو آگی تا چی گوری نو دنیا خوب ما تا بادشاو خواهی چی قاق در پیراش چگوی او چی لگوی اوگوشی نو خیتا که بی کل دنگ گرزی منگا کار سمنا تکلیف تا دا ساروی زمون پا دا جن پا صحت پی اعتبار خدی یا ساروی پا چشمو سترگو پا چشمیو نوی آگی دا خور سر واقع کری صحت ایخی بیماره کن عمر زیادی ده یو شمشته عمر 1500 کاله او زمون گو مرسم را یو اونا ده نختر زرو کالو پوی مش پیتو تا نرز نو ده ساروی ده مرغان زمون نا پسیحت که خدی ده خده یو نظام نه ده مرغان و اسپتال است و نه ده سارو سخاص اسپتال است خدا اٹومیٹک داغی علاج کے دا جوابونا کہ بے پلو فکر دا مانزن پس ورکے نو خبر نم بے خلق و طول تری زالتا ناستے برنک کہ خز پا جمع کی شریکی شی دا جمعی پا موسکم ناغی با دورا کاتا کئی آغی بیده جمع تابید اینو جمع خود دورا کاتا او که زن لمنس که اینو سلور بکی او سمنانا چاہتا پوست که او مدرسه که استازا دا حافظا دا او خپل جنکو تا جمع ورکی ما دیرا قدا فا اماما و پمینس که ولاری او دا بار نبا خز نراواری نو دا خز و جمع سیدا فا اماما با پرن بی صف که ولاری خدا جمع کولی شیخ پلا چاوی دا رشتیا دی چی حضور مبارک تا جبریل علیہ السلام را ری چی قربان زشک شمیرلشم دونو پان شمیرلشم پا دریاب کی کبان شمیرلشم حکم سوابون چی خدا پاک درود شریف ویون کن لورکی اگر نشم شمیر لی دا خمان دیوری در بعض موبایلون پا سکرین مانده اللہ لکلی یا پی بل آیات لکلی نبیت الخلات اوڑل سنگ دی موڑے پا گوتا باندیم که دا خدای نم لکلی زکر بعض خلق پا گوتا ہو لکی اومن یتوکر اللہ آس پا و آس پا چاپا پا گتو لکلی کفا بالموت واعدا یا کفا بالشیب واعدا یا المتوکل علاللہ نو دا گتو دینوڑی او دست ماتی دیتا او باسی دا حضور پا گتو دا لکلی محمد رسول اللہ آچی با دست تازکور لطن گتو بیوکلا چاویز بوسلم پا پوخ کانی 190 بانده او بے پا کچه کانی پا 190 قرسون دارا وادا کنا که خریدار تا معلومی یا تاور تاویلی چیزی پا دیا لگا او بلدان چی تا پا سوا گشتی نو قرسون لیشی خدا پا نکی چی پا یو علاقه که پوخ کانی و تور تا کچه استعمال که دا دو کارا اس پا بارا کے پوخ کرنے دے و دل تا پی خور کے کچھا کرنے
نو باڑا کی با کچا کانے نے استعمالے دا رواج مطابق چا بازار کے کم کانی آن کانے بے استعمالے اور باقی ستا افاقا دا چھے پسو دی بوسا مشتی اور پسو یہ قرصے شریعت پابندی نے دا کڑے پکے وہ دروغ اور ٹگی بندہ دا دا مسلمان با خیرفاو سے گی قسم دے چھتا تا سر پا بوسو کی ٹگی اکڑا سال لبا قصاب تا سر پا وقت کی ٹگی کی اور بجازی با در سر کپرو کی کہی دے انسان خو یو سول ضرورت ہے اگا بدل نبدل پا دنیا کی اوزی اچھے بل دا ٹگے نہ منا کے نہ بل بندر سر ٹگی نہ کے نما خام دا آزان نفس متصل جمع مکرو دا سلور وارو مذہبو کی قدر و مذہبو نکی دا ہوئی چی دو رکعت و نفل مروخ بساتی کبھی اکی پاکی گو کنکی ذکر اکول سنت ندی خکول شی اور زمون مذہب دا ہوئی چی بان خو اصلی دا جماعت نبار دا دا خود لوٹ فکرو دا وجونا دن نشو کنی دا حضور پاک دا صحابہ و زمانہ کی جماعتو نا تاس بلی دلی چی دا سیزون نو جماعت ازان باری زمانگ امام ابو حنیفہ وی رحمہ اللہ چی ازان معزن بار دا جماعت نو کی او پا مزا مزا رازی پا مزا نو دا غفاصلن بستا او دا غشا گردان و یاران نو چی معزن راشی نو ام با متصل اللہ اقامت نکی دی با کی نی نو بے با فاسی اقامت تلک سات با کی متصل بانگ لکا زمان وطن کی چی دیکھو آپ بان خلاص شوی علا کیا تکبیر وائے نو دو سنت آغی پری دی یا خدا چی چا بان ویل اقامت باغا کئی مول سوک بنا کئی البتہ که آغا بل تا اجازت دکی نو ٹکتا کنی بل دا بل حق نشتا ویم دا چی دا متصل کئی نو متصل مکروح آده فاسنہ بلگ ساتے اما خام دا بان او دا اقامت پا میانسکی تاسو کن عرب اللہ حرم شریف کی دا پی پا عام وقتوں کی پینزہ منٹا ساتھی او پا روجہ کی لس منٹا پینزہ لس منٹا وقفہ ساتھی حضور پاک دا طریقہ وان چھے بانگ بکی دا ما خاما با کورو نو بانگ موشو نو پا مزہ مزہ با دا کور نراتا نو بے با محراب کی مخکوان جمع تا مخکشو متصل ندی کڑی آگا چا دعا مستقل کہ جم جماعت یوی کنا نو امام جارتے والاڑی کو سوک مقتدیان بھرائی سوک لاندی سوک دریم چت کی اٹھوڑ منز سیدے لیکن جماعت یو محل ہے زرڈاکی تکتا سلان ہے نو یو جماعت بیت المکرم مرتا ہوئی وہ چھتا دے ٹوڑ ڈکی اور وقتی موز گزار پکی او پا دا سے طریقے جوڑ کر دے چلان دیتے مارکٹ دے او سڑکون را اگلی دے او نہرون ور تراؤس دے او دریو طرف نا او یو طرف لوی عام سڑک دے نو وچہ تا جماعت بیت المکرم پا بنگال دے ڈاکہ کی سلورنیم زر جماعتون دے ڈاکہ کی یو دم را جماعتون ڈاکہ کی دے او دیم پا ترکو کی استنبول کی دے سلور زارہ او قاہرہ کی یو ہزار تھی زمان پا پیخور کی با پینزہ سو امنی خار کی چاوے حضرت علی صاحب تا چھ باز خلق کو خودے ہوئے آگے سوزولی پاور کی وی داخل منگا اور دلی چھے زہری سیز بم پاور نواجنے نا زہری وجل لوا دی او اگا سخت سزا پا دی ورکولا چا غی بدنامہ زخد ایما اسم خلقو علی سیب تخد ایما کہ پخلی ورطنوی خو معاملہ ورطر دخد ایما یا علی مدد علی ستا آواز اوری نا علی ستا امداد کولیشی نا علی ستا دا خیر و شر نا خبر دی نا اخو دا خدای یو نیاز بینو کل مبارک سڑو شید شوی دی اخو تا خو سڑی پا دروازه که ولارو دا جماعت نم منٹ ور تا مخ که پتن لگی او چه ورن نواتو پا چاڑی پی گزارو که نو تالا برا رسی نو دا خدای معامل دا
یو بزرگ آواز کول غایبانه علی صاحب دا آواز کول دا سخ منه دی ځکه غایبانه آواز اوریدونکي صرف د خدای ذات دی او د خیر و شر مالک د خدای ذات دی په عقیدو کې به شک او ډنګاډول نه کوئ د خدای د خدای صفتونه دي او د انسان د انسان صفت نو دا ورسره اگر چې خدای نه وایي په خولې خو معامله ورسره د خدای کي چې هغه نه امداد غواړي هغه ستا امداد کولی شي مړی د ځان امداد نه شي کولی ستا به څوک دا زناور نه دي بالای سار سره یو خبر و پته یې هم نه لګېده اوس په جی ټي روډ باندې په کروڑونو روپۍ لګوي دا څه کوئ دا خو زړه جمله ده د دې په ځای یو دارالعلوم جوړ کړئ د بچونو د تعلیم ځای جوړ کړئ چې قرآن شریف زده کړي منځونه زده کړي جنازه زده کړي مسلمانۍ زده کړي ګنبد او قبر نه څه شی دی څه فایده ده ښځې به راځي او بیا به خپل دا او سوال به ترې کوي سوال د قبر نه روا ده که خبر ستا خیر در رسول شي ځان ته به اول ورسوي ځان ته نه شي رسولی حضور پاک وایي چې سړی مړ شي د ده دروازه د عمل بنده شوه دې جمدو ته محتاج ده چې ما پسې څوک صدقه وکړي لاس را پسې اوچت کړي د بخښنې دعا وکړي هغه تا ته محتاج دی تا هغه ته محتاج نه نو په لکونه کروڑونو روپیو باندې دا دا زناور دا میاګان مردار خواره دا قبرونو ته چې ناست دي او دا خپل مریدان دي دا کارونه کوي یو ګنبد هم د عالم په اجازت نه دی جوړ شوی دا چې څومره جوړ شوي دي دا ټول یا خپلو مریدانو یا هغه میاګانو دی جوړ کړي چا په حجرو کې ځان د پلار قبر جوړ کړی دی چې اوس څه غواړي هغه نه غواړه لکه زناور هغه خصوص مړ شو هغه په جمدونې دا کولی شو نو د مرګ نه پس به څوکي دا پیران جاهلان حضور پاک قبر د یو مصلحت دپاره جوړ شو ګنبد او دا په سن 888 هجري کې جوړ شوی دی یو بادشاه جوړ کړی ملک اشرف قاطبائی هلته یې لیکلي دی په 888 هجري کې یعنی 800 کاله وروسته او د لرګي جوړ کړ او په هغې پترې د اوسپنې لګولې دی او لاندې نه به یې بره ایښې دی په دې غره چې څوک ګندګي ورنه غورځوي څوک بل څه شی ورنه غورځوي داسې هم بادشاه کور چا ورته خو څه ویلی نه شو نو د حضور پاک ګنبد هغه د خاص مصلحت دپاره په 888 هجري کې جوړ دی او دا نور خو دې مریدانو جاهلانو او میاګانو مردار خورو دا شکرانو ته چې ناستې دوی جوړوي دا د ویتر مون دعای قنوت دا الله اکبر پکې راغلی کړه قرات او د دعای قنوت جدایی رو راشي قرات فرض دی او دعای قنوت فرض نه ده امام نیم چې ولد والی نو وای کنه آمین بوی په پټه او لږ سات به وخوري جدا سا به خوري چې رستو قرات او د آمین دا ټول یو ځای نه شي ځکه آمین قرآن شریف حصه نه ده آیات نه ده نو آیاتونه په ولد والین ختم شو او تو صورت شروع کې د قل هو الله احد نه نو آمین ځای به په مزه وې په پټه او لږ به خاموش شي چپ به شي زموږ حمامات چې دا مسلې ورته نیم وایي ولد والین قل هو الله احد او بیا په تراوو کې خو د ټولو نه تیز چلیږي پرویز نم حضور پاک ته وینو خوښ دا خو مې نه دی اورېدلی البته یو بادشاه ته یې خط لیکلی و د ایران بادشاه نو د هغه نوم و خسرو پرویز نو هغه د حضور پاک دعوتنامه و د اسلام هغه وشلوله او قاصد ته یې وی که د قاصد وجل نه وي نو یعنی عیب نه وي نو ما به ته وجلې وې ځه عرب څه شی دی چې موږ حکومت کوي ایرانیان اوس هم عربو ته سپک ګوري حضور پاک ته چې سړی راغی وی دغه شانستا خط یې وشلو وی زه خدای پاک به حکومت ختم کی
بيمزق كل ما مزق فاره فاره شو. حضرت عمر هغه بادشاہ باندې زوی را پاسد او د شپې په چاړو وو ځکه دا بادشاہ ډېرې ښځې په یو ښځه باندې زوی مین. هغه بادشاہ دومره د بلا بچي وو چې خپله خاصه کمره وه هغې کې کشتې به ساتلې د طاقت ځکه جمع خو سړی نه شي کولی ډېره قدو سره نو دا قویات به یې خوړل نو یوې مر د هغې ساتلي وو زهر د الوا په شکل کې او لیکلي وو چې دا مقوي باد دغه د دارو دي نو ده چې دا پلار مړ که نو بیا د هغه خصوصي خلوتخانو کې ګرځېده نو دې هم د ښځو ټاکو نو یوه ورځ یې په شیشه ولیدل چې دې پرې لیکلي وو چې دا د قوت با لپاره ډېر فایده کوي د شپې وخوړل زهر په خولې تراخني خوږه الوا چې مې دغه سار مړ پروت و مرده قوم را پاسېده د هغه لورې بادشاه کړه د هغې بوران نوم حضور پاک تپوس کوه ویې څوک یې بادشاه کړه وی ښځه وی هغه قوم نه کامیابېږي چې مشرې ښځه دا بخاري شریف هغې باندې وزیر راغی نیکۍ ورسره وتړله یو څو کاله کې د عمر صاحب فوجونه ورغلل څوارلس بادشاهان په لږو مدو کې یو بل یې مړ کړه او عمر صاحب ټول ایران فتح کړ دا عمر صاحب فتح کړی دی ایران نو هغه د حضور پاک بادشاه د خط بې عزتي کړې وه د هغه نوم خسرو پرویز نور نوم یې سپک نه دی ګڼلی چې دا نوم ښه نه دی نه خسرو پرویز نومونه ښه خسرو معنی مالک رومی زمین د ځمکې مالک نو نوم یې دا نور نوم یې سپک نه دی ګڼلی خو دې ووایي چې زه چې زما خط یې وشلو بادشاهي به یې ختم شي او مخ قشانو شو درود شریف وای الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام اللهم جل جمعنا هذا جمع مغفورا وسائنا سائ مشكورا وامرنا عملا مقبولا ولا تترك فينا قائما ولا محروما برحمتك. الله اكبر الله اكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله